رونو داړم به خبره واقعي چې موږ مسلمانان یو داده چا برکت ته جواب راکې د الله تعالی کوم یو مسلمان ملک کې پیدا یو او موږ د الله نو مخلو د الله د رسول نو مخلو او الله ته په دې ځمکه سر ایږدو دا د چا فضل دی د الله جواب راکوي ښا یو بل سره به خبرې کوو د یو بل نه به څه زده کړه کوو موږ لکه دا ښکلی شکل راکړی دی او د ډیرو مسلمانانو په مخ دا ښکلی ویښته وینم او په دې جومات کې موږ ناست یو ډیر خلک دی چې څوک به وی سی آر ته دې وخت کې ناست دی څوک به فلمونه ګوري څوک به ګانې بجانې اوري موږ تاسو د الله کور کې ناست یو د چا بچی به لګی په دې ویڼو کې به خدمت کوي د چا ماشومان بچی به لګی ډیرانونو کې به کار خدمت کوي څوک به لیټرینونه صفا کوي او ستاسو بچی لګیا دي قرآن ته ناست دي او ډیر ماشومان بچی نم چې د جومات کې ناست دي دا د چا فضل او برکت دی د الله موږ به په دې د رب العالمین ډیره زیاته شکریا ادا کوو یو ځل نه په سلګونو نه په زرګونو نه په لکونو نه په اربونو نه بې شمېره ځله موږ دا وایو چې الحمدلله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته بعضې خلک به راغلل په هغه زمانه کې منافقین مو چې په ژبه به هغې د ایمان دعوه کول او په زړه کې به یې کفر و مخامخ به راغلل چا به وی صاحب ما خو منځ وکړ چا به وی زه خو روژه نیسم اسلام د عمل نوم دی صاحب زه خو لګیم دومره ذکرونه کوم بعضې به پکې کمزوري مسلمانان هم داسې و او به مؤمنان خو لومبی زمانه وه هغه ایمان به په دا زړه کې پوره کلک او راسخ نو هغې به هم دا خبرې کولې رب العالمین قرآن حکیم کې آیت نازلی یمنون علیک ان اسلمو د الله رسول دی پتا احسان راړی چې زه منځ کوم زه اودس کوم زه روژه نیسم زه ذکر کوم په دې ګرمۍ کې جومات ته راځم قل اوایه ورته د الله رسوله لا تمنو علی اسلامکم په ما د خپل مسلمانۍ احسان مه راړوئ دا مه وایه چې زه تا له منځ کوم تا له روژه نیسم تا له ذکر کوم تا خوشحالوم پام کوی په ما د خپل مسلمانۍ پرزونه او احسان راوانړوئ بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان ورته ده فرمایا چې الله وی چې زما احسان قبول کې زما پرزونه قبول کې چې د دنیا دا سره او سپین کافر مې پریخې دي او ستا په زړه کې مې د ایمان رڼا اچولې ده ټول وایه الحمدلله موږ په دې د الله شکر ادا کوو د الله حمد ادا کوو او د الله ډېره شکریا ادا کوو زما او ستا په زړه کې دا واچوله چې خپل بچي راولئ مدرسه کې داخل کړي زما او ستا په زړه کې دا واچوله چې راشه مدرسه کې د درس قرآن او د درس حدیث پروګرام دې ورته کینو زما او ستا په زړه کې دا واچوله چې د مدرسې سره امداد وکړو او د مدرسه کې د قرآن یو تقریب دی هغې کې شرکت وکړو دا ټول د الله فضل او د الله کرم دی رونو پخوا زمانه کې د دې غلامانو د دې مریانو یو رواج و یو سړي یو وینځه واغېسته کور ته یې راوسته هغه وینځه د شپې پاسېده دا چې کومې مالک دی دی وده دی او دا وینځه د شپې پاسېده د الله عبادت یې کوو نیمه شپه کې د الله عبادت ډېر خوند کوي الله دې زموږ استاسو نصیب کړي دا ما چې کوم حدیث ولوسته نبی علیه السلام مبارک فرمایي وي دوه قسمه خلک د الله ډېر خوښ دي او نبی علیه السلام فرمایي زما په امت کې ډېر بهترین خلک دي دوه قسمه خلک یو هغه خلک چې د هغې په سینه کې د الله قرآن پروت دی او دویم اصحاب اللیل چې د شپې په دا نیمه شپه کې خلک دي او دې پاسې او په سلګو سلګو خپل رب ته ژاړي دا وینځه د شپې پاسې ده او تهجد کوي عبادت کوي مولی اوده دی مالک اوده دی قوم اوده دی او دا ویښه ده
تهجد کی خوچی دا منز اخلاص کا او دا سبا دا رانا لگی نو دا وینزا اللہ تا سوال کی نو پا آغا سوال کی اللہ تا یو وسیلہ مخ کی کی آغا وسیلہ سدا وی اللہ زستا پا آغا مین محبت تا نسوال کم چی کمستا ما سر دے ما پا دی خبر پوئے گے پاغ مینا محبت در نسوال کوم چې کم مینا ستا ما سره ده پاغ د نسوال کوم چې مال الله جنت راکا او تر ناراضی شه نو دی وخت کې دای مالک دا دعا اوري د دستر ګروچته کړي وی ای وین دی فلان کې وی خطا شوې وی ولې سه وی داسې مو آیا چې الله ستا ما سره کم مینا ده دا اغه مینې په برکت د نسوال کوم داسې وایه چې الله تا سره زما کومه مینه ده پاغې د نسوال کوم ځکه تا ته خپله مینه معلومه ده چې الله سره څومره ده د الله مینه تا ته څه معلومه ده چې ما سره د الله مینه شته که نشته داسې ده که نه ده هر چا ته خپله مینه معلومه ما ته دا مینه معلومه ده چې زما د طالب سره مینه ده دا پته نه لګي چې را سره شته که نشته ما سره دا پته ده چې زما مور و پلار سره مینه ده اوس دا پته نه لګي چې د مور و پلار ما سره وایي که بنی هر سړی د خپل زړه مالک دی د خپل زړه پته وته لګي د بل د زړه پته خو چاته نه لګي هغه خو یو الله ته لګي نو وینځې خطا شوې داسې مه وایه چې یا الله زما تا سره کومه ستا ما سره کومه مینه ده تا ته څه پته لګي چې د الله را سره مینه شته او که نشته داسې وایه چې یا الله زما تا سره څومره محبت او مینه ده په هغې درنه سوال کوم دا وینځه ورته وایي صاحب ما خو ټیک خبره کړې ده زه خو د الله په مینه سوال کوم چې ما سره شته وایي تا ته څه پته لګي چې د الله در سره مینه ده وایي که د الله ما سره مینه نه وي نو ستا غوندې به کټ کې اوده پرته وم دی ما سره مینه ده چې زه په دا نیمه شپه کې راپاسولم او خپل عبادت ته مخامخ ودرولم داسې درونو که نه ده زه به هم ده وایم چې د الله ما او تا سره مینه ده د الله زما او ستا سره مینه ده چې ټوله دنیا دغسې لګیا ده څوک په ټوکې خدمت به کوي څوک دکان کې خدمت به کوي څوک به ډیران کې لګي خدمت به کوي او ما او تا الله دې جومات ته راوستو زما او ستا الله دې جومات سره مینه پیدا کړه زما او ستا الله د خپل قرآن سره مینه پیدا کړه زما او ستا الله په زړه کې دا مینه واچوله چې مدرسه کې خپل بچی داخل که قرآن په یاد کا دې مدرسې سره امداد وکړه خپل بچی ورنه بوځه د پیسو تعاون ورسره وکړه دې علماو سره ناسته وکړه دې مولیانو سره مینه وکړه دا ټول د الله فضل د الله کرم دی یو ځل بیا ووایه چې الحمدلله نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه دی حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر فاروق رضی الله عنهما د غرمې وخت دی حضرت ابوبکر صدیق او ګرمي هم ده جمعات ته راغی لک سات پس حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی دواړه دوستان دی یاران دی حضرت عمر فاروق ته تپوس کوي ابوبکر دی وخت کې ته څنګه جمعات ته راغلی دا خو ګرمي ده او غرمه ده دا خو د مانځه وخت هم نه دی او ورته وایي عمره لوګې را په مخه کړی یم اوږې هم خوب نه راځي اوړېدم راوړېدم کټ کې خوب نه راځي جمعات ته راغلم وایي ته څنګه عمره دې وخت کې راغلې وایي قسم دې زم لوګې را په مخه کړی یم لږ ساعت پس چې ګوري رسول الله صلی الله علیه وسلم جمعات ته تشریف راوړو حضرت عمر فاروق کې لګیو پټه دلیری وزړورو او ورته الله رسوله دې وخت کې څنګه جمعات ته رااله دا خو د خوب د غرمې وخت دی وی عمر او ګیما خوب نه راته راشم جمعات ته وی مونږ هم صاحب دې لوګې را په مخه کړی یو سور وځې وشوې د ډوډۍ درک نه لګي وی ځای چې ځو نبی علیه السلام مبارک ته مخکې شو او دا دواړه صحابه ورپسې شو د حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله عنه کور دی او د کجورو یو باغ کې کور دی د کجورو باغ نه اوس هم مدینه شریفې ته د الله تعالی تاسو مونږ بودی نو هلته کې هم چې د چا واړه باغونه دی دیوالې ته تو کړي پکې ښځه او بچي ورسره اوسېږي افغانستان کې هم دا رواج شته او زمونږ په دې وطن کې هم بعض علاقو کې دا رواج شته چې رکوټې باغ وي اکثر دیوالې ته تو کړي پکې کور جوړ کړي پکې اوسېږي نو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ په خپل باغ کې ځان لکوټه جوړ کړی او بچی مرسره او خزم مرسره او پکې اوسېده نبی علیہ السلام مبارک دروازه وړه بوله دی کور کې نو بی بی آواز ورکه څوک رسول الله مبارک خپل نوم ورته واغېز دی زر یې ورته دروازه کولا وکړه
د حجاب او د پردی د آیتونه هغه وخت کې لانو نازل. دواړه صحابه سره د رسول الله مبارک د هغه هغه باخت هغه کور ته ورننوتل. هغې ورته زر یو بستر برابر که په یو سوري باندې. نبی علیه السلام دې تپوس وکړه ملګری دې څه شو؟ وی صاحب باروت دې اوس به راشي خوږې اوبه راوړي. لږ ساعت پس حضرت ابو ایوب انصاري رضی الله عنه راغی. چې راغی نبی علیه السلام ته مور تر غاړه ور ډېر خوشحاله شو. حضرت ابو بکر صدیق او عمر فاروق رضی الله عنهما دواړو ته ور تر غاړه ود او خشته سورې وله خوښ که په خپل باغ کې. هغې کې ورته بستر خور کړه درې واړه یې پ کېنو او زر پاس ادلال د کجور یو مزیدار غنچکې را پرې کړ. هغې دواړو ته مخې ته درې واړو ته کېښود. رسول الله مبارک دې تپوس کوي وایي ابو ایوبه دا غټ غنچک دې ولې را پرې کړ؟ لږې پخې کجورې به دې را غونډې کړې وې که نه؟ غون غنچک دې را پرې کړ. او ورته وایي د الله رسوله ما غونډ غنچک ځکه راوړه چې تاسو به ځان له پخپله پکې غونډې کړې. که پخې کجورې هم خوښې که کچه مو خوښې بسر ورته وایي نیم پخته یو طرف یې پوخې یو طرف یې کچی دا به د عربو خوښې وي. خصوصا رسول الله مبارک به دا کجوره ډېره په شوق خوړه. نو ستاسو خوښه ده که دا تازه کجورې پخې پکې خورئ او که دا نورې چې په خپله ځان له خوښې کې پکې غونډې کړې. هغې لګیا دی هغه کجورې خوري او دې لاړه یو کنډول د اوبو یې راډک هغې ورته مخکې کېښوده هغه تازه یخې اوبس کې او چړی راواخېسته او په تیږه مګلې شروع کړل. نبی علیه السلام خو پوه شو چې دی اوس ذبحه لالم کوي. ورته وایي دې خوا راشه وایي څه کوې مونږ له ذبحه کوې وایي او د الله رسوله وایي ښه پام کوه چې د پیو چیلی ګډه ګورې لاله نه کړي. دو صحابو سره دا واقع شوې ده یو حضرت ابو ایوب انصاري سره یو حضرت ابوالحسم رضی الله عنه سره. وی خدا الله رسول دی کجوری خوری غلال او یو رکوټی چې لوکه لال کړ ذبح کړ او خدای ته وی شاب اولاد واغه ډیر خشت خپل ملمان را غلی دی د روړی بندوبست ورته هغه وړه واغه گل ډوړی پخای او دا چې لوکه ذبح کړ هغه پخ کړل هغه غوخه او هغه ارس راول اډوړی د نبی علیہ السلام مبارک مخه ته کې خوند چې کې خوندل. رسول الله مبارک ورته فرمای لکه ډوډۍ راواغېسته او د هغې نه یې غوښه راواغېسته پېله پاس یې کېښوده. وی ابو ایوب یو کار خو وکړه خدمت جی څه چې وایې وی فاطمه یو څو ورځو نه وږې ناره ده دا لږه غوندې ډوډۍ د هغه هغې له یوسه خو چې رسول الله مبارک سره د ملګرو هغه ډوډۍ وخوړله هغه اوبې مسکلې نو په جړا شو. نو دې ته تپوس کوي وی صاحب دا ولې مو جړل؟ دا خو د جړا مقام نه دی جاړی ولې؟ وی عمره زما د قسم پاللی چې د دې ډوډۍ او د دې خشته اوبو او د دې یخ سوري به د قیامت پر ورځ الله زموږ نه تپوس کوي. دې تپوس به کوي. نو حضرت عمر فاروق خو زړور وی صاحب دا به څنګه چلی ډوډۍ چې نار یو او نه خورو خو چې سړی ډوډۍ نه خوري خو د لوږې مري او چې خوري تپوس به کېږي دا خو ډېره ګرانه شو. اوبه چې نسکي سړی خو د تندې مري او چې اوبه سکي نو تپوس به کېږي را دې نعمت نو مونږ به څه کوو؟ که نسکو خو د تندې مرو او که سکو تپوس کېږي د قیامت پر ورځ او که یخ سوري ته نه کینو خو د تو د لاسه تباه کېږو او که یخ سوري ته کینو نو الله به د قیامت تپوس کوي. نو دا خو ډېره ګرانه شو. ګرانه ده که اسانه ده؟ اوس ګرانه شوه که نه څه به کوو؟ د دې ډوډۍ تپوس کېږي د دې یخ سوري تپوس کېږي د دې اوبو تپوس کېږي نو مونږ به څه کوو؟ سوري ته به نه کینو ډوډۍ به نه خورو اوبه به نه څکو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وی یو شی دی وی که د ډوډۍ نه مخکې دې د الله نوم واغش بسم الله سوري ته کینې او چې کېناستې د الله نوم دې واغش بسم الله او دارنګ یو بس کې د اوبو نه مخکې د الله نوم دې واغش بسم الله د الله په نوم شروع کوم او چې کله دا ډوډۍ دې وخوړه دا نعمت پوره شو او د اوبه دې وڅښلې او د هغې نه پس دې وویل الحمدلله یا الله. بلکې هلته کې یو بل ټکې نبی علیه السلام وفرمایه الحمدلله الذي اشبعنا وانعم علینا وافضل
هغه الله لسنا دا چې مونږ یې ماړه کړو او په مونږ یې ډېر لوی احسان وکړ او ډېر بهتر احسان یې راباندې وکړ. خو بهر کې دا عربی د الفاظ به ستاسو یاد نی، نو دومره هم چې سړی ووایي چې یا الله دا ډوډۍ دې راکړه دا ستا انعام او احسان دی. واقعي داسې ده که نه ده؟ ډوډۍ ورکوونکي څوک ته جواب راکړې؟ که الله ونه غواړي دا دې فصل به وکړې، غنم به وکړې، ګلی باران به وشي یا به بالکل ونه شي، فصل به ډېرو زرغون نه شي. دا جامې چې ما ستاسو اغوستې دي دا مونږ له چا راکړې دي؟ الله. قسم دی ډېر په دې لارو کوڅو کې وینم، په دې لارو کوڅو کې لیونی وینم، لیونی جامې اشلېدلې لارو کوڅو کې لیونی وینم.